بسم الله الرحمن الرحیم. سلام ډیر قدرمنو لیدونکو، د افغان دولت د مرچی پلاوی مشر معصوم ستانکزی وایي جمهوریت د دوی سره کرخه او قربان لومړنۍ غوښتنه ده. معصوم ستانکزی د دې په څنګ کې ډاډ څرګندوي چې په قطر کې د خبرو اترو دویم پړاو به له پرمختګونو سره یو ځای وي، خو د ناټو سرمنشي وایي هیڅ داسې ډاډ نشته چې د قطر په پروسه کې د پرمختګ نښې نښانې ولیدل شي. خو د ناټو مشر سرمنشي د دې په خوا کې وایي چې د افغانستان د مسلې حل لاره هم یوازې او یوازې د دوحې په خبرو کې نغښتې ده. دغه ډاډ او دغه بې اعتمادي پر کومو محاسبو باندې ولاړه ده؟ په داسې حال کې چې د طالبانو تحریک تر دې دمه پر اسلامي دولت باندې ټینګار لري. پر دې مسلې د بحث لپاره ما سره په استودیو کې تشریف لري د سیاسي چارو کارپوه او د سولې فعال عبدالاحد سرتیب، د امنیتي چارو کارپوه جنرال صادق شینواری، دغه راز د پوهنتون استاد ایمل صفی. تاسو درې واړو هرکلی وایم، په خیر راشئ. سرتیب صاحب، معصوم ستانکزی داد څرګندوي، اول داد نه مخکې په دې مسلې راځو چې وایي جمهوریت سره کرخه ده او اوربند لومړنۍ غوښتنه. خو په دې کې خو زه ګمان کوم اختلاف نه وي چې اوربند لومړنۍ غوښتنه ده د ټولو افغانانو، ورو ورو د ټولې دنیا غوښتنه هم ده. خو جمهوریت څنګه په سری کرخې باندې واوښت؟ رښتیا د مصالحې د عالي شورا مشرتابه اوس پر جمهوریت باندې اتفاق لري؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو درنو مېلمنو ساس چې موږ نه دوم کو کار کوم، سلام علیکم. دا سره کرښه ژړې کرښه اوس بیخي رواج شوي دي. د ورځې یوه کرښه سره کېږي، بیا بېرته تا لکه د ترافیکو کوم اشارې په 15 دقیقې کې بعد بیا هغه لارې لکېږي، بیا شنه کرښه ځینې جوړېږي، بیا سره سه بنده شي. تاسې ډېرې سره کرښه راغلي تېرې شوي دي، موږ ولیدې زه خپله د کرښو چندانې دا خلک پابنده نه بولم، هر څوک چې د کرښې ډېر منتقد کړي. اصلا جمهوریت په خپله یو سیستم دی په جهان کې، او په خپله په دغه اداره کې داسې خلک شته چې یو وخت یې مطلق د جمهوریت مخالف او نور نظامونه غوښتل، اوس بیا جمهوریت غواړي. جمهوریت خپله په خپله په دننه د سکایپ کې د ډاکټر صاحب اشرف غني او ډاکټر صاحب عبدالله تر مابین ډېر اختلاف دی. اندې کې په ټیکر ښکار کې خلک پوهیږي دا څه سب ملي اعتلاف شو کړ په اول سر کې لیکلي و چې موږ صدارتي جمهوریت غواړو، او ډاکټر صاحب اشرف غني همیشه پر مرکزي او ریاستي جمهوریت باندې ټینګار کوي. جمهوریت خپله په جهت کې مختلفې انواع لري، مختلف ډولونه لري. اوس پوښتنه دا ده چې دوی کوم جمهوریت غواړي؟ صدارتي جمهوریت دوی غواړي. په خپله ستانکزی صاحب په خپله یو وخت یو داسې نظام طرفدار و چې په هغه کې کرښه د جمهوریت معنا نه درلوده، نه ډیموکراسي معنا درلوده. نو دوی خو کوم جمهوریت غواړي؟ کوم نظام؟ کوم نظام؟ په خپله د جمهوریت په خپله په دوه رقمه دي. نو ستانکزی صاحب د کوم نظام پلوی یو؟ مثلا یو وخت د حزب ډیموکراتیک خلک ډېر فعال شوي، په اردو کې دوی دغه و د مبلغ و د سیاسي فلسفه مبلغ و. نو دوی هغه وخت دا د جمهوریت کلمه د دوی سره ویل نه وه مطرح. دوی چې اوس جمهوریت غواړي، دوی د ډاکټر صاحب عبدالله د جمهوریت پلوی دي که د ډاکټر صاحب اشرف غني د جمهوریت پلوی دي؟ خو په ټوله کې سرتیب صاحب ګمان نه کوئ چې جمهوریت یعنی خلکو ته مراجعه، د خلکو د رایې پر بنا باندې تغییرات، د خلکو د رایې پر بنا باندې انتخاب، د خلکو د رایې پر بنا باندې نظام ټاکنه، جمهوریت په ټوله کې دغه معنا لري؟ دا په خپله که سړی اسلامي تاریخ وګوري یا په اسلامي تاریخ پوهېږي هغه هم په دې پوهېږي. یو دغه جمهوریت کې چې د کښې لخوا خلک انتخابېږي، ولس رایه ورکوي. اما ځینې اسلامي علما په دې عقیده دي په خپله د طالبانو دغه مشر حاکم چې دي حقاني، هغه په خپله دا وایي چې درسته ده موږ خلکو ته مراجعه کوو، مګر کله چې ته ولسوالۍ ته ځې د یو کلي سره شروع کوي، پوښتنه کوي، پوښتنه کوي د نظام لپاره. دا ښه ده که چیرې ولسوالۍ ته ولاړ شئ، 15 کسه اهل نظر خلک راټول کړي، د هغوی نظر په مطابق باندې یو طرحه جوړه کړي، هغه عمل کېدل غواړي. نو په دې خاطر باندې جمهوریت هغوی هم خلکو ته مراجعه کوي. امارت په خپله هم داسې نه دی چې هغه یو هوایي نظام دی، هغه هم اما هغه اهل خبرات ته هم مراجعه کوي، دوی عوام ته کوي.
او په عوام کې نسبتا د اختلاف نظر بیخي ډېر اوس کته د ولسوالۍ خلک سره راټولې په یوه نظر جوړې دا ډېر وخت بد نه شي اما که چېرې ته رانجه خبره خلک مطرح خلک د نظر خلک راټول کړي هغه ډېر ژر کولی شي سمه ونه شي په دې خاطر باندې خلک به دواړه مراجعه کوي زه فکر کوم چې نه دغه د جمهوریت طرفداران د خلکو د مراجع توان لري او نه کوي او نه هغه د امارت خلک لري دواړه یو بل تاریان دي دوی هغه تاریان چې ته کوم جمهوریت کوم اسلامیت غواړي د ایران غوندې غواړي د سعودي غوندې غواړي د مالیزیا غوندې غواړي د پاکستان هم اسلامي جمهوریت دي دلته هم په کابل کې هم اسلامي جمهوریت دي دغه اسلامي نظام ته په کوم شکل غواړي هغه نو دوی تاریان دي چې ته صدارتي نظام غواړي که ریاستي نظام غواړي کوم جمهوریت غواړي دا جمهوریت کوم داسې نه ده اوس صدارتي نظام کوم ځکه اوس مال د ریاستي سره فرق لري هغه یو مرکزي نظام دی په دې خاطر باندې د دې سرې کرښې که پر جمهوریت وي پر کوم جمهوریت پر اسلامي جمهوریت که د ایران کې هم اسلامي جمهوریت وي که چېرې پر اسلامي نظام به پوهېږي دلته یو جمهوریت روان دی دلته د جمهوریت سرتیب صاحب د جمهوریت د دوام اصطلاح ډېره زیاته کارول کېږي خو معنا یې داده چې دغه حکومت به روان وي دغه سیستم به وي که نه دلته داسې که چېرې دا حقیقتا سړی ورته متوجه شي د ډاکټر صاحب اشرف غني جمهوریت داسې معنا دی چې زه یم نظام وي دې ته زه جمهوریت وایم که دی نه و د ده قدرت نه و د ده دغه د غلو پورو سره ګروپ ورسره ملګری نه و نه جمهوریت شته نه نظام شته او نه د باندې جمهوریت مفهوم دی جمهوریت مفهوم خو یوازې په یو فرد کې نه خلاصه کېږي جمهوریت خپله یو ولسي نظام دی ولسواکي ده دلته کمه ولسواکي شته چې دوی پر هغه ټینګار کوي د خبرې موتیږي سرتیب صاحب د مصالحې د عالي شورا د رهبرۍ ټول غړي تقریبا اکثریت خو همغه مشران دي سیاسي مخالفین هم په کې دي او موافقین هم په کې دي او بېطرفه خلک بېطرفه سیاسي څېرې هم په کې دي که دوی ټول پر جمهوریت اتفاق وکړي نو دا جمهوریت به یو ځانګړی مشخص جمهوریت نه وي اول خو په د مسالې په شورا کې بېطرفه خلک ستنه دا ټول د بند کنفرانس هغه لوبغاړي دي چې پس هغه څه دوی په دولت کې په شکل د اشکالو مطرح وو دا نظام هم د دوی سره وشوه د دوی دا جمهوریت هم د دوی سره بدنام شو دا ډیموکراسي هم د دوی سره بدنام شوه ولسواکي هم د منځه ولاړه مطلق یو څو کسانو په مرکزي حکومت کې لارې پیدا کړې ټول قوت یې په خپل لاس کې نیولی اوس زه تاسو پوښتنه کوم ټول مزار شریف د یو ډاکټر د یو سانتای حیثیت لري دا ټول ولس دي مثلا همداسې په ټولو ولایتونو کې خبره دا ده چې دوی اصلا افغانستان اوس په دوه برخې تقسیم شوی دي یو هغه خلک دي چې دوی ډېر زیات امکانات او ګټې او مقامات او چوکۍ د بند کنفرانس وروسته ته په لاس کې نیولي یو هغه ولس دي چې د بند کنفرانس هم د دوی په ضرر تمام شو په اوسنۍ د سولې ډرامه هم د دوی امید بله کوم تسته دغه جمهوریت هم دوی ته څه پیغام راوړي د غیر له جنګ غیر له بدبختي غیر له رشوت غیر مهرباني سرتیب صاحب راځو په دې باندې بیا غږیږو جمران صاحب ستانکزی صاحب سره له دې چې د جمهوریت او اوربان خبره کوي دا هم څرګندوي چې دویم پړاو خبرې به نتیجې ته ورسیږي یعنې داسې ښکاري چې ستانکزی صاحب یو څه بهات لري چې د طالبانو تحریک به ورسره جمهوریت ومني څومره امکان لري تلویزیون ویل کته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته محترم میلمنو ته هم خپل ځانګړي سلامونه وړاندې کوم وګورئ جمهوریت خپله چې د دیموکراسي د یعنی اساس دی په یو هیواد کې چې وروسته د دې نه چې هلته خلک راځي او رایې ورکوي او بالاخره یو د حکومت د عنوان لاندې چې جمهوریت دی هغه تشکیلیږي خو دلته تاسو ولیده چې په دغه انتخاباتو کې د 2.5 میلیونه افغانستان وګړو نه چې هغه واجد شرایط چې تقریبا که چېرته د دوی دغه تقلب او د دوی د غلا او د دوی دغه بحث دی د دې موجود حکومت نه دی د جمهوریت بحث دی بله دا که ټول موږ د دې نه منفي کو یعنی 1 میلیون خلق هم رای نه دا ورکړي خب طالبان به هم خپل دلیل په هغه وخت کې وایي کله که چېرته دغه د مذاکرات د دواړو خواړه بیرته پیل شي په پنځم د میاشتې
خو دلته به طالبان هم خپل دلایل د جمهوریت په مورد هم وي او په راتلونکي کم نظام چې دوی غواړي چې اسلامي نظام دی نوایندې دی هم به خپل دلایل دوی ووایي. خو زه فکر نه کوم چې دغه د حکومت د کم مذاکراتي ټیم چې د افغانستان ولس نمایندګي کوي اگر چې دوی نماینده هم نه دي چا انتخاب کړی ده یو نو دوی ته هم راکیدای شي چې دوی ته داسې هم طالبان قناعت ورکړي چې دغه جمهوري اسلامي جمهوري دا اصلا جمهوریت یعنی شکل انحصار یعنی قدرت د انحصار دا خپل جمهوریت دی او دوی دپاره به دی واضح بی کړي چې یعنی اسلامي نظام یعنی څه یعنی توپیر د نظامي اسلام څخه او د جمهوریت څخه څه شی دی ده. دوی حتما خپل قوي دلایل لري دا نه چې دا زموږ غوندې کم مذاکراتي ټیم دی حتی په دی کې داسې کسان هم شته چې د دغه سیاسونو زامن دي چې هغه مطلقا بې سواد دي هغه هېڅ په کوم منطق په بنا باندې دوی خپل دلایل وایي. خو زما په نظر باندې دغه خبرې چې په راتلونکي کې کېږي د طالبانو منطق به د اسلامي نظام په ارتباط باندې ډېر قوي منطق به دوی ولري لکه مثال څرکه منطق ګورې جمهوریت ګورې جمهوریت کې دغه اوس دغه فعلا دغه حالت چې دی مونږ وایو چې دغه جمهوریت دی او مونږ دغه شلکلنې لاسته راوړنې لرو یعنی دغه کوم شی چې یعنی کومې لاسته راوړنې چې په دغه شلو کلو کې وي هغه هم ټکنۍ دي یعنی هغه هم ورځ په ورځه مونږ دا د لاسه ورکړو. ګورې یو دا چې د نظامي سیاسي او استخباراتي کمزورتیا یو بحث خو د دې نظام بحث دی دا تاسې منتفي کوئ که نه چې هلته نور دلایل وړاندې کېږي هغه پیاوړي دلایل کوم دي؟ ښه ګورې یو دلایل یې دا دی چې په دغه انتخاباتو کې یعنی اقلیت سم اخیستی او رای ورکړی و که اقلیت یعنی اکثریت و که اقلیت یو دغه دی یو پوینټ چې زه فکر نه کوم چې همدغه کسان چې هلته په مذاکراتي ټیم دی د دې ځواب وشي ویلی چې یعنی د 50 میلیونو نه دوه شرط 15 میلیونو د افغان وګړي چې هغه واجد شرایط و دوی تقریبا یو میلیون خلکو په رای باندې یعنی هغه هم تقلب دواړو خواو تقلب کړي هم ډاکټر عبدالله تقلب کړی هم غني یعنی د یو میلیون رای په اساس باندې دا څنګه بیا رئیس جمهور کیدای شي او دې ته مونږ څنګه جمهوریت ویلی شو؟ ګورې ستونزه په قانون اساسي کې شته جمهوریت کې دا حدود شته چې باید څومره خلک برخه واخلي. خو دا ستونزه همدا ده چې د قانون انتخاباتو کې زموږ ستونزه دا ده چې په هغه کې دا نه لیکلي چې یعنی څو فیصدي یعنی 50-50 کې یعنی دی ښودلی دی نه دی ویلي دا خو بیا ازادي محدودېږي. جنرال صاحب ګورې یو څوک حق لري چې رایه ورکړي که رایه ورنه کړي چې ته یې د سوټي په زور راباسې خو د انسان ازادي سلب شوه که نه؟ ګورې چې فیصدي ټاکي بیا خلک مجبور په زور راوباسي چې رایه ورکړي او دا ازادي سلبوي. ګورې دغه کوم ټیم چې مذاکراتي ځي قطر کې اشتراک کوي زما مطلب د دواړو خوانو دی د طالب د خوانو هم د دې خوانو دی دغه کسان چا ته انکړي دا څوک دي؟ دا د دولت استازي دي. خو دا خو بیا دغه د سولې پروسه چې ده مذاکراتي ټیم دی دا خو بیا دولتي پروسه ده. خو د دولت او د طالبانو ترمنځ مذاکره ده وجه نه جنرال صاحب ګوره طالبان نه دی طالبان د هغه خلکو چې هغه مثلا په سنګرونو کې دي د هغه نمایندګي کوي د ولس خو نه کوي یعنی ولس طالبان انتخابي هغه ځایونه چې هلته طالبان هلته په هغه کې حاکمیت لري یعنی طالبان هلته دوی مثلا د خلک هلته مثلا په هغوی باندې نفوذ لري تاثیر لري یعنی هغه خلک به مووایي چې زموږ طالبان زموږ نمایندګان دي او جی دوی د سولې مذاکراتو په قطر کې دی ناست دي هېڅ کاملا نه دغه واقعي نمایندګان دي د دې ولس نه هغه دي یعنی د ناتو سرمنشي خبره بیخي په ځای ده واضح دغه یو پیام دی ده کاملا پیام دی یعنی پیام دا ده که چېرته برینن اوزي که اونه اوزي د افغانستانه
یعنی خپل دغه ته لار ورکیږي چې کورنۍ جګړه بیا پیل شي. مهربانی داده ناتو د سرمنشي خبرو ته بیرته راګرځو استاده. دا خبر اتفاقی ده چې جمهوریت اوس د مصالح د عالی شورا د مشرتابه د ټولو غړو شریکه غوښتنه ده. بسم الله الرحمن الرحیم. تاسې درنو مېلمنو او هیوادوالو ته سلامونه وړاندې کوم. زما په اند دغه ټوله پروسه اوس د طالب او غیر طالب ترمنځ تقسیم ده. یعنی طالب چې کله د امارت دایه لري نو د دوی په مقابل کې د افغان حکومت دریز یو څه په دې برخه کې یو دی. ستونزه شته رښتیا هم په افغان حکومت کې، هغه افراد او اشخاص چې شته اخواني سیاسون دي، دوی حتما د یو مفکورې پلوي کوي یا فکر کوي چې فدرالیزم به افغانستان ته ډیر څه راوړي، یا ریاستي نظام یا صدارتي نظام، یا شاید د دوی په منځ کې داسې افراد او اشخاص هم وي چې وایي چې کیدلی شي امارت د ستونزو حل وي. خو زما په اند د حکومت له ادرسه کوم مرکچي پلاوی چې تلی د مصالحې شورا دریز، د ولسمشر د شاوخوا کسانو دریز، دا ټول په جمهوریت باندې دی. جمهوریت زما په نظر په دې کې شاید هغه څوک چې جزئیاتو ته ځي هغه جزئیاتو مخنیوی به فعلاً شوی. یعنی که یوه ډله دا فکر وکړي چې جمهوریت دا معنی چې ریاستي نظام د بقا ولري، یو بله ډله دا وایي چې صدارتي نظام د پکې بقا یا صدرعدم زمیت د پکې وي، یا هم نورې مفکورې. خو زه فکر کوم دا په قاطعیت سره یو ادرس دی، لکه څنګه چې دوی یا مجبوراً یو شوي دي او یا هم د نظریاتو په اساس یو شوي دي. یو دویم، زه فکر نه کوم چې د ستانکزي صاحب خبرې چې کومې کړي دي دا د طالبانو د زړه خبرې، ځکه دوی اکثر وخت خوشبیني ښیي، ډېر عاطفي چلند کوي، اما مقابل لوری یو دریځ لري. زما په اند که د افغان حکومت او د مصالحې عالي شورا وحدت نظر او وحدت عمل رامنځته شي، د دوی دا دریځ قوي کولی شي، قاطعیت رامنځته کولی شي، او د خپلواکۍ او د یو موټی کېدو لپاره یو ښه تضمین کېدلی شي. ګمان نه کوئ چې د افغان حکومت یوې بلې مسالې ته په اصطلاح په تمه دی چې یو بل څه هم پېښېدونکي دي، او هغه دا چې په 1 جنوري سپینه ماڼۍ خالي کېږي او جو بایدن را ننوځي. ګمان نه کوي افغان حکومت به دغه ډاډ ترلاسه کړی وي چې جو بایدن هم جمهوریت غواړي؟ اصلا زه فکر کوم چې د افغان حکومت بل پلو چې بیا د هغه ځای د ډیموکراتانو موضوع ده چې د ټرامپ او د جورج بوش د ډلې نه دوی د ډیموکراتانو ته ډېر خوشحاله دي، دا یو دلیل کېدلی شي. اما دا دلیل ځکه ډېر قوي دلیل زما په نظر نه شي کېدی چې تر اوسه هغه نه دی راغلی. که دوی داسې خوشبیني کوي چې هغه به راځي، بیا به د دوی په نفع باندې بدلون رامنځته کوي، دا هم ماته خیال. هم خو ځینې حقایق معلوم دي، مثلا ډاکټر صاحب خلیلزاد جمهوري غوښتونکی دی، او ډاکټر صاحب غني چې هلته په امریکې کې و ډیموکرات و، د دې ډیموکراتانو په ډله کې مهمه څېره هم به داسې هم نه وه چې عادي غړی و، خو د رهبرۍ په کچه مطرح سړی و د ډیموکراتانو کې. اوس بیرته ډیموکراتان واک ته رسېدلي دي. اصلا زما په اند باندې د غني د کمپاین شعار او اوس شعار دا د شخصي او د ټیم د ساتنې لپاره دی، او کله چې د مصالحې عالي شورا او د نورو سیاسونو یو ځای کېدل د سر راځي، اېده دایه لږ قوي کوي. اما زما په اند تر ټولو مهمه مسله دلته دا دی چې دا د امارت په مقابل کې قوي کېږي. دلته د امریکا د دوه مخخو ګوندونو موضوع او بیا په افغانستان کې د مصالحې شورا او د ارګ یووالی او وحدت نظر یوازې د امارت د نه منلو په اساس دی. یعنی غنی شاید دا کوشش وکړي چې شته نظام دی بقا ولري، وسلوال مخالفین دي په واک کې د شراکت تنده ونه لري، او په ټوله کې د هغوی کوشش وکړي، شاید فکر یې دا وي چې دوی ته به نظام تسلیمیږي. اما کومه ډله چې د حکومت تر چتر لاندې د مصالحې عالي شورا او د ولسمشر په ګډون رامنځته شوې ده، دوی زما په نظر قاطعیت او د نظر انتخاب په دې کې دی چې دیموکراسي د حاکمه وي، د افغانستان اساسي قانون نافذه قانون ټول ته درناوی وشي، او طالبان هم چې راځي د یو مشترک په توګه رامنځته شي، لکه دوی چې په مشترکه توګه د اوسني نظام ملاتړ کوي، طالب دې هم د دغه نظام د ملاتړ لپاره راشي. دا چې څومره دوی په خپله لابي کې طالبانو پر وړاندې کامیابیږي، دا نو هغه څه دی چې وخت به ځواب ورکړي. اما
زه فکر کوم چې اخوا ته هم ډیر زیات د خلکو په مقابل کې ځینې گاونډي هیوادونه هغوی سره همکاري کوي او امریکا برای راست یا مستقیم خبری هغوی سره لري، خو زه فکر نه کوم چې دغه خوشبینی او عواطف چې ستانکزی صاحب یې لري په دومره اسانۍ دې هغوی ومني. خو د دې تر څنګ که دوی قاطعات ولري په نظرونو کې یووالی ولري او یو داسې ستراتیژي ولري چې د دوی د مشترک لیدلوري په اساس رامنځته سوي وي، نو بیا فکر کوم چې کیدلی شي چې دغه خوب د دوی یو څه رښتیا شي. مهرباني سرتیب صاحب، اوس خبره بله ده. جمهوریت چې کومه معنا ځانته لري، کوم میکانیزم د جمهوریت کې مطرح ده؟ تاسو مخکې رڼا واچوله چې دا مثال صدارتي وي، پارلمانی وي، که کومه بله مسله وي، خو که دا په رښتیا سره سره کرخ شي د مرکچی پلاوی مذاکرات کومې خواته ځي؟ ګوره، په دا دوهمه جلسه کې د مسالې د عالي شورا چې په ارګ کې جوړه شوه، په هغه کې ټول شیان بربند شوه. هلته د ښاغلي ملا صالح نظر دا و چې زه جمهوریت زه سوله په جنګ راولم. د دې معنا دا ده چې زه تر څو پورې چې دوی په جنګ قانع نه کړم، په زور یې رانه ولم او تسلیم یې نه کړم، تر اساس ته سوله نه راځي. ډاکټر صاحب عبدالله وویل چې سوله ډېره پیچلې مسله ده، بیا هم امکان یې شته، امیدواري ورته لرو. او ستانکزی صاحب وویل چې تر ټولو سوله اولینه سره کرښه ده او مذاکرات یې دوه مسایل دي. او په خپله دا وویل یونس قانی وویل چې په سوله کې د سولې په دې مسالې په شورا کې ډېر دغسته نواخسته، دا باید اصلاح شي. دا خپله ټولې خبرې وه د بله سره پزت کې واخلي. خو ځینې بخښنه غواړم، ځینې تغییرات هم وو د ځینو مشرانو په نظریاتو کې. مثال د لومړي ځل دپاره استاذ محقق پلاوي ته وویلي چې جمهوریت نه دفاع وکړي، موږ درسره یو، ولس درسره دی، نظام درسره دی، جمهوریت نه ماتېږي، په همدې الفاظو یې پلاوي ته وویلي. د مارشال عبدالرشید دوستم په وینا کې په جمهوریت ټینګار و، حال دا چې همدغه دوستم څو میاشتې مخکې یوې خصوصي رسنۍ سره په مرکه کې په ښکاره د لنډمهاله حکومت خبره کړې وه، اوس وایي پلاوي ته وایي چې جمهوریت نه ماتېږي. مانا یې دا نه ده چې دننه پر جمهوریت باندې یو په اصطلاح هغه کمپاین کامیابیدی خواته روان دی چې دغه ټول مشران پر جمهوریت اتفاق وکړي. دا خو داسې چې دوی ما درته وویل چې دوی دوه ډلې، یو د بند کنفرانس لوبغاړي دي، هغه مجبوره دي د خپلو دغو ګټو سره د خپلې د سیستم سره دفاع وکړي. اما په کل کې دا ځکه د ملي مسالې د ملک د ملي مسالې شورا ترکیب وګورو یا دغه پلاوي ته مراجعه وکړو، اصلا دا خو دا د جوړې وروغې مسله ده، یو جرګې مسله ده، د یو جرګې وظیفه ده. په دغه پلاوي کې خو نه ډېر قوي ملي جرګه ماران موجود دي، نه داسې علما موجود دي چې هغه وکولی شي د یو ډېر قوي ګروپ په مقابل کې دي او د اسلامي دلایلو په اساس په دفاع وکړي. حتی دا جمهوریت په هم نشي کولی ده که دوی ورشي. جمهوریت درې اصل لري چې په دې سره یو اصل هم نشته. یو اصل یې ډیموکراسي ده، په دغه نظام کې ډیموکراسي بوی له علاقه شته، نه په انتخاباتو کې، نه په پارلمان کې، نه په اداره کې، نه په تشکیل کې. نوم اصل یې د احزابو موجودیت، احزاب دلته هېڅ مفهوم نه لري، په دغه جمهوریت کې هېڅ مفهوم نه لري احزاب. درېیم اصل یې څه چې احزاب غواړي هغه څه کېږي، په پارلمان کې وجود نه لري، په پارلمان کې رول نه لري، په انتخاباتو کې رول نه دی ورکړی. نو خو دا خو احزاب کمزوري دي چې په پارلمان کې نفوذ نه لري. هغه اساسي کې تا د اپوزیسیون کلمه اورېدلې ده چې د اپوزیسیون څه حقوق لري. په ټول جهان کې یعنې په خپله د اپوزیسیون موجودیت په قانوني شکل باندې خپله د جمهوریت یو اصل دی. ته په دې ټول اساسي قانون کې یاد ده هغه پارلماني نظامونه دي چې لومړی وزیر د پارلمان نه ټاکل کیږي، دویم ګن چې پارلمان کې څومره نفوذ ولري هغه رسمي اپوزیسیون دی. رسمي اپوزیسیون زموږ خو صدارتي سیستم، صدارتي سیستم خو زموږ نه دی، زموږ د ریاستي سیستم. ریاستي په ریاستي سیستم کې هم د اپوزیسیون حقوق معلوم دي، په صدارتي کې اپوزیسیون ځان ته خپله یو انعکاس دی، دغه دی د دولتي په جامعه کې هغه خپل ځان ته حقوق لري. دلته قانوني اپوزیسیون ته دی نه پرېښوي او نه یو قانون بې ځای ورته ورکوي. مخکې یو خبره یاد شوه، ډېر ښایسته خبره، تا پوښتنه وکړه چې په قانون کې دا خبره نشته چې د څو کسان چې رایه ورکړي نو دا حکومت په مشروعیت.
دا قانون چا جوړ کړی؟ انتخابات قانون چا جوړ کړی؟ په ټول دنیا کې یوازې د افغانستان قانون نه، هیڅ کله داسې ته په یو هیواد کې ماته وخیا چې په قانون کې راغلی چې که انتخاباتو کې مثال شپېته سلنه برخه وانخیستله خلکو برخه وانخیستله اعتبار شپېته سلنه دا خو یو قانوني مسله ده، یو رواني او یو سیاسي او مشروعیت خبره ده. د خلکو د ازادۍ مسله ده، وجه نه به سرتیب سي چې ته د صوتي بزرګ خلک وباسې چې رایه ورکړه خو ازادي لاره ختمه شوه. که ته د ازادۍ خبره په جمهوریت کې ماته کوې، یو خو دغه د اروپایانو جمهوریتونو چې په هغو کې ډېر مسایل شته چې تفاوت لري د امریکې دغه سره. په امریکې کې پنځه جمهوریت دي، نو ته چې په دا یوه رایه باندې نه څلوېښت بایتلې دا ته ډیموکراسي وایي؟ دا د زور خبره نه ده. اپوزیشن قانونی شکل ولري، دا یو څلوېښت دا نه څلوېښت فیصده کولای شي یو قانوني اپوزیشن جوړ کړي په پارلمان کې. هغه پر دولت تاثیر لري، د دولت پر کنټرول تاثیر لري، د دولت پر عمل تاثیر لري. متاسفانه دا شان نشته. دلته اصلا خو یوه ډېره غټه مسله چې اوس دوی ورسره مخامخ دي، نه دوی خپل جمهوریت توجیه کولی شي او نه خپله ډیموکراسي توجیه کولی شي، نه خپل انتخابات توجیه کولی شي. و طالبان ته دا نه په لاس ورغی ده چې ته په فساد ککړ یې، ته په دیکتاتوري متهم یې، ته امریکې راوستلې. نه، فساد صحیح ده سرتیب صاحب، دغه دغه حکومت په فساد کې ډوب دی، د دې نه خو انکار نشي کېدی که څوک په حقیقت باور لري. خو خبره دا ده چې پادشاهي نظامونه هم فساد لري، اماراتي نظامونه هم فساد لري، چې فساد پکې وشي کېږي. جمهوریت کې هم فساد دی، هر ډول نظام. ته ماته داسې یو نظام وښیه چې هغه کې فساد نه وي. فساد خو غیر قانوني عمل دی، لکه غلا چې څوک کوي هر چېرته غلا کېږي. نو د پادشاه انتخابات د لذت زمانه کې انتخابات په یاد دي، او د داود خان جمهوریت هم په یاد دي. دا د حزب ډیموکراتیک خلق حکومت هم د مجاهدین دا هم د طالبان دا هم په دغه اندازه فساد په تاریخ کې د افغانستان ولکه یې راغلې نه ده راشي. کله چې بانک د افغانستان مرکزي بانک دغه نه یې تضمین نه یې ساتلی نه یې، کله چې نکود نواد یک تشمیل دا فساد یو حد لري. د بیت المال څه فساد په دغه اندازه په تاریخ په هېڅ دولت کې په جهان کې نه ده راغلی. زه درته وایم چې اوس د ملت سره څه خبره مطرح ده. ملت په خپل ولس ولاکه یا په جمهوریت کې ګرځي یا په امارت کې. اوس مباحث په مذاکراتو دی. مذاکرات به کومې خواته لاړ شي؟ مذاکرات خو د دوره د دغه ټیم چې دوی ورته ټاکلي دي، په دغه ټیم کې درې طبقې خلک دي. یو طبقه خلک دي چې خپل ځان مطرح کوي، خپل زوی مطرح کوي، خپل ګروپ مطرح کوي. یوه ډله هغه خلک دي چې هغه غواړي پرته طالبان سره ارتباط ونیسي، ډېرې غلاوې کړي دي چې وروره ما پرېږدم محکمه کوم زه ستا سره ملګرم که پیسې غواړي به درکوم. یوه ډله هغه خلک دي چې پر دې د دغه دولت د ناکامه دولت څه امتیازات غواړي. دغه درې ډلې هلته په دې توګه کې دوره یې زه معلوم کې ته غواړي زه مثال درکړم زه په ټولنه نه خو معلوم دي. نو په دې خاطر کله چې دغه درې ډلې خو همدا سیاسي ګوندونه چې تاسې وایي اعتبار نه لري، د همدې سیاسي ګوندونو د زور په پایله کې د چا زوی د چا زوم د چا سکرتر په همدې مذاکراتي پلاوي کې خدا د سیاسي ګوندونو زور دی. صاحب زه تاسې پوښتنه وکړم، موږ باید اول د دې فکر وکړو چې یو سیاسي ګوند یو نظامي ګوند دی. یو هغه ګوندونه دي چې د سلاو د ټوپک او د پردو پیسو د ټانکونو په زور راغلي. هغه ګوندونه د پردو ټوپک په زور، یو هغه ګوندونه دي چې هغه د ولس د ارادې په اساس راغلي، لکه د هندوستان ګوندونه یا د پاکستان ګوندونه یا د امریکې ګوندونه. موږ خو دغه سیاسي ګوند کته نه لرو چې هغه دې واخلن دي کې لرو ډېر ضعیفه دي که چا ممکنه خو دا حس هم دا دی چې کله سیاسي ګوند په خپله کمزورې نو په دې کمزورې کوي و دغه سپاسی دو نظام دا چانس نه ورکوي. دوی اوس هم هغه توپک سره زه اوس په دغه دولت دا سیاسي ګوند نظام پیاوړی کوي که ولس ولس د ګزار راټول کې پیاوړی کېږي. وخت ګور زه دا اوس مې دوته موږ په د سولې ولسي حرکت په ګډون باندې یو غټ ائتلاف جوړ کړی د سیاسي ګوندونو د مدني ټولنو هلته درې مورځ ټولو ملګري چې ما پوښتنه چې وکړه چې ولې موږ ته شورا امنیت څنګه ولې ستاسو تاسو آرام کړئ په چا کار نه دی. نو خو هغه ګوند نه دی، هغه ګوند نه دی، هغه سیاسي مفکوره نه لري چې شورا امنیت په یو ټلیفون باندې لاره بدلوي. نو خو هغه اعتقاد نه لري پر مبارزه. کله چې د ملت پر ستوني باندې ټوپک پروت وي، د هغه پر مزغو باندې بارود پاشي وي،
او د ټانک او د توپ د تیارې د بین پنځاودو زور په پسې هلته به سیاسي ګوند څنګه وده وکړی شي څنګه به امکان ولري څنګه به زمینه ورته برابر شي؟ مهرباني، هغه اصلي خبره پاتې شوه. مذاکرات کومې خواته ځي؟ مطلق د ناکامۍ خواته ځي. مننه جنرال صاحب. ناټو وایي هېڅ اعتماد نشته چې په دوحه کې یعنې خبرې اترې یوې پایلې ته ورسیږي، یوې نتیجې ته ورسیږي، خو بیا ټینګار هم کوي چې بله لاره هم نشته غیر د همدغو مذاکراتونه. دغه تقریبا دوی متضادې خبرې د یو سړي له خولې په یوه وینا کې څه معنا لري؟ وګورئ، د ناتو د سرمنشي خبرې په داسې یو وخت کېږي چې د یو خوا نه دلته یعنې د سیاسي او نظامي او استخباراتي کمزورتیا مخ په وده دی په افغانستان کې، د بلې خوا نه جګړه هم خپل اخیري حد ته رسېدلې. چهار ورځې وګورئ چې قرباني ورکوي د افغانستان خلک. یعنې دا د سرمنشي د ناتو یو واضح پیام دی د افغانستان خلکو ته، که چېرته دغه بهرنیان په افغانستان کې یي او که چېرته ووځي نو دلته یعنې ورځ په ورځ باندې دلته زمینه ده کورنۍ جګړې رامسیده کېږي، او هم دغه د مذاکرات چې وي د صلح دا هم داسې یو مثبت پایلې نه لري. که چېرته اوم لري خو دوی په دې عقیده دي چې یعنی کاملا صلح په افغانستان کې ناشونې ده، او دلته به ډېر یو غټ بل ناورین چې پخوا تکرار شوي وو، یعنی دلته د هغه نه بتر هم د افغانستان کې ډېر زیات متصور دی د دوی په نظر، او ځکه چې دوی هم اندېښنه لري دې ته چې د یو خوا نه که چېرته دا صلح هم دغه شي خو هغه لاسته راوړنې چې شل کاله کې رامنځته شوي هغه هم د لاسه دي، نو دا تشویشونه د دې په ځای دي. او دا زما په نظر باندې د مسلکي لحاظه او د وضعیت د ارزونې لحاظه دا د ناتو محاسبه دا ده چې غوښتنې دومره سره توپیر لري چې هوکړې ته د رسېدو لاره بیخي نشته. کاملا وګورئ تاسو، دلته ستونزه یوازې ووایو چې په طالبانو کې ده یا طالبانو مذاکراتي ټیم کې ده، د افغان په مذاکراتي ټیم کې هم ده. وګورئ تاسو، کله چې ملا برادر پاکستان ته لاړ نو د افغانستان خپل همدغه مذاکراتي ټیم اعلان وکړ، ویې ویلې چې زموږ سره په یعنې هماهنګۍ سره دوی تللي دي پاکستان ته. خارجي وزارت تللي کاملا خارجه وزارت ویلې چې دا زمونږ په موافقه یعنې زمونږ په موافقه ده ترې دي، خو درې څلور ورځې بعد خپله د بهرنۍ چارو وزیر ښاغلي اتمر ویلې چې دا یعنې خپل اصلي کور ته تللي دي، یعنې په دې خاطر چې دوی د ایسای پاکستان ته ورغلي دي، او دوی هلته مرکزونه دي، او دوی هلته هسپتالونه دي، دوی زخمیان هلته دي، یعنې بله بڼه یې ورکړه. بل دا چې مخکې د دې نه چې خپله ښاغلی غني توافق وکړي چې دغه مذاکرات دې په دوحه کې دوام پیدا کړي، وګورئ د شورای امنیت رئیس هم وویلي چې دا خبرې دې په افغانستان کې یعنې نورې تعقیب شي، او هم د هر نه دا خبرې ووتې. وروسته د دې نه خپله بیا هم یو غونډه وشوه چې ښاغلی اشرف غني دا منظور کړه چې په دوحه کې دې وشي. زما مطلب دا دی چې په دغه کې دغه اشرف غني څه صلاحیت لري؟ یعنې د دې دا مال دی تینی مثلا مال تین دی، یعنې هلته هغه پوښتنه وه جنرال صاحب حمدالله مایب پوښتنه وکړه، ورپسې ولسمشر غوښتنه وکړه، دا غوښتنه د دې نورو لخوا ونه منل شوه. اکثریت ویلي چې نه دوحه کې دې وشي، ویلي ښه دوحه کې دې وشي. انعطاف دی، نو انعطاف چې نه وي خو خبرې خو بنبست سره رسېږي. طالب هم باید انعطاف ولري، حکومت هم باید انعطاف ولري، دا یو اصل دی. ګورې یو اصل دی صحیح ده، که دا اصلونه چې د یو هر د ادرس نه چې ولسمشر یې د هغه ټیم یې او د هر نه یعنې غیر مسؤولانه چې دوی نشي کولی خپله خبره کرسۍ باندې کښېني، خو دا د ډیموکراسي او جمهوریت او دغه حکومت خپله د سوال لاندې راځي. یعنې وګورئ ولې دوی غیر مسؤولانه خبرې وکړي؟ هغه خبرې چې مثلا د جمهوریت یوه معنا همدا ده
چې یو سړی باید حاکم نه وي، ځانځاني پکې نه وي، خانخانی پکې نه وي، څه چې اکثریت خلک مني هغه څه به کېږي. یو څوک یوه خبره کوي نو دا خو د کاڼې کرښه نه ده، د ولسمشر وینا وه ونه منل شوه، ولسمشر ته تېر شو. وګوره، یعنې داسې معلومیږي چې دوی سیاست لوستلی تیوري لوستلی دی، یعنې دی سیاست مداران نه دی بلکې سیاست بازار دی. سیاست که داسې وکړو چې د طالبانو تحریک یوه خبره وکړي بیخي دی تېر نه شي، حکومت هم یوه خبره وکړي بیخي دی تېر نه شي، دویمه مذاکرې ولې کېږي؟ خو مذاکرې دي دغه کرښې باید ماتې شي، دې دپاره چې یوې هوکړې ته سره ورسېږي. طالبان هم ډېر انعطاف کړی په ډېرو برخو کې، حکومت هم کړی، نور هم باید وکړي، هم باید حکومت وکړي، هم د طالبانو تحقیق وکړي. که په رښتیا سره هوکړې ته د رسېدو اراده وي، او که په خپلو خبرو ودرېږي، خو بیا خبرې بې معنا دي. نو وګورې، طالبانو کومه خبره کړې چې په هغه په کرسۍ باندې نه ده ناست شوي؟ یعنی که دوی یو خبره کړې، هغه په کومه په یعنی کوم یعنی ځای نه یعنی مثبت نتیجه ورکړې، هغه ویلې زموږ بندیان خوش شي. دوی چې نه خوش کېږي، خو وروسته بیا خوش شو. وګورئ تاسو، یعنی د سر نه وګورئ، دغسې سرې کرښې وې، سرې کرښې وې، همداسې دا سرې بېرته زیرې که دغه کرښې مخکې سرتیب صاحبه مې یوه خبره وکړه، خو دوی په بل انداز وکړه، نو ما ځکه بحث ورسره ونه کړه. که نه ویلې دا د ترافیکو د اشارې ته ورته خبرې دي. که دغه سرې کرښې ماتې نه شي، خو نه اوربند کېږي، نه سوله راځي، او نه مسله حل کېږي، ځکه چې همدغو سرو کرښو خو جګړه رامنځته کړې ده. دا باید ماتې شي دې دپاره چې موږ سولې ته ورسېږو. خو د دغه زما په نظر د دغه مذاکراتي ټیم په وجود کې او د دغه ولسمشر چې په هر کې ناست دی، د دې په موجودیت به نه دغه سرې کرښې دا ماتې شي، او نه به طالبان دا ورسره ومني. او د طالبانو زما په نظر باندې د دوی دلایل به ډېر منطقي او قوي هم وي نسبت په دو باندې. نو هر څه چې طالبان وایي هماغسې به دوی کېږي. اوس وګورئ چې یوه خبره د طالبانو بله ده چې دوی ویلي چې زموږ متوقي بندیان دي خوش شي، دا هم یو ستونزه ده چې وګورو چې څوک په شا کېږي. طالبان په شا کېږي که دغه ټیم په شا کېږي، او که ولسمشر هماغه سرې کرښې شنې کېږي، ویلي چې په هېڅ صورت باندې که چېرته مذاکرات پیشرفت ونه کړي موږ دا نه خوش کړو. دوی اوربان د شرط لپاره وړاندې کوي که اوربان نه شي کېدای شي خوشې شي. استاده، که د طالبانو تحریک په خپلې پخوانۍ خبره ودرېږي، هغه اسلامي دولت، او اوس لکه چې ستانکزی صاحب وایي چې جمهوریت زموږ سره کرخه ده، او اوربان هم لومړنۍ غوښتنه، نو دوحه به بیا د کوم پرمختګ شاهده وي؟ اصلا زه فکر کوم دا د امریکای سیاست پورې ډېر اړه لري. که افغان حکومت باندې امریکا هر نوع نظام یا هر نوع چوکاټ منی تحمیلولی شي، همداسې په طالبانو باندې هم هغوی تاسو وکتل چې ډېر برلاسي دي. دا سرې کرښې چې تاسو ورته وایي، جالبه دا ده چې یو طرف نه دا نه ماتېږي. تاسو کتل چې په قطر کې طالبانو چې کله امریکې سره ناستې کولې، هغوی هېڅ نه منله چې افغان پلاوي سره دوی ناسته وکړي، خو دا د یوې منله. بیا حتی تر دې پورې چې دوی حتی هغه اول امریکې سره هم ناسته نه منله، خو امریکې سره یې ناسته وکړه. همداسې هغوی هم فکر کوم چې دا انعطافات دي، او دې ته باید په ښه نظر وکتل شي. زمزم همدا نظر لرم. بل دې خواته چې موږ که حکومت ملامتو، دا هم ډېر ماته منصفانه نه ښکاري، ځکه تاسو وکتل چې دغه حکومت هم د یو مصلحت په اساس باندې ولسمشر شو. خو ولسمشر خدای اوس چې د مصالحې عالي شورا د دوی په څنګ کې د سیاسي مشران نخبه قدرونه له دوی سره شته دی، نو دوی اوس د یو نظام په چوکاټ کې راټول دي، په یوه خوله په یوه غږ له یو لوډ سپیکر نه د سولې خبرې کوي. تاسو وکتل چې اوله او دومه ناسته یې هم نسبي ښه وه. نو زه فکر کوم چې دې ته باید نور هم حمایت وکړل شي، ورنه وکولی شو چې د افغانستان په چوکاټ کې چې د سولیزو لارو نه، د ډیموکراسۍ له لارې نه، د انتخاب له لارې نه، د ګوندونو له لارې نه، د تجمعاتو له لارې نه موږ یو حل لارې ته رسېږو. نو زه فکر کوم دا یو قوي دریځ دی. دویمه خبره دا دی چې له طالب سره سوله ممکنه ده که نه ده، زه بیا هم په دې نظر یم چې افغان حکومت شته، د مصالحې عالي شورا په چوکاټ کې کوم تشکیل چې دی، دوی دې د سیمې په سطح، د ګاونډیو په سطح او د نړۍ په سطح یو خلا بي وکړي. حتی د امریکا کانګرس او د نورو اروپایي هیوادونو اتحادیې د اروپا او همداسې د نورو هغو نور لویو قشرونو په سطح دوی لابي وکړي،
او تر څو وکولی شو چې موږ هم په نړۍ کې یو قوي دریځ ولرو تر څو موږ باندې د امارت هغه څه چې دوی ترې ویره لري هغه پرې حاکم نه شي. که دلته خبره ټوله دا وي چې موږ د ملا برادر په تګ باندې یو چېرته شک لرو او خپله هم چېرته نه ځو، زما په اند دا هم منصفانه نه دی. راځئ د افغانستان د دغې مصلحتي پروسې چې اوس رامنځته شوې ده د دې همدغه کمی او کاستي ټوله ومنو. په دې سره پوهیږو چې په مصالحې عالي شورا کې ستونزې شته دی، په دې خو پوهیږو چې په هر کې بیخي ډېرې زیاتې ستونزې شته. خو دا چې یو طرف د قضیې دی او بل طرف یې هم معلوم دی، د دې دواړو طرفینو تر منځ اوس دا تجزیه کول چې طالبان په څو ډلو باندې دي او حکومت کې څو ډلې موجودې دي، د دې په ځای باندې موږ د اجماع ته د رسېدو لپاره په دوه ډلو باندې چې د طالب مخالفې ډلې او دولت تر منځ د یو جوړجاړي لپاره د کار په هڅه کې شو. بل سلسله ته موږ ماته تقریبا د تشویش وړ دی د امریکې د غلو د مل سیاست دی. زه فکر کوم د ناټو دغه خبرې په دغسې وخت کې غیر مسؤلانه دي، ځکه دوی کله په ټویټ باندې د سولې خبرې تسنس کوي، خرابوي، کله په دغسې مسایلو باندې کوشش کوي چې بې باوري رامنځته کړي. زه فکر کوم چې د باور فضا کولی شي چې د دواړو اړخونو لپاره د یو انرژي حیثیت ولري. زما په اند که د مصالحې عالي شورا جمع دولت او بل لور ته د قطر په مسایلو کې چې د سولې په برخه کې دي د امریکې سیاست خصمانه او خاینانه نه وي، سوله ډېره ممکنه ده. دلته واړه آباد هم شته دی چې موږ ټول پوهیږو چې د امریکې رسۍ پورې پاکستان هم تړلی او د سیمې نور هغه هیوادونه هم چې د سولې په پروسه کې خپل بد او شوم اهداف لري هغه هم تړلی دي. دا هم ناټو او امریکا څومره د افغانستان د سولې په مسله کې یوه خوله دي؟ زه فکر کوم چې ناټو هم له امریکا سره په دې کې یو څه تړاو لري، ځکه ناټو هم کولی شي یو تعریف دی چې یعنی امریکا، ځکه چې کوم هیوادونه چې د هغوی بودیجه ډېری، د هغوی زور ډېری، د هغوی توپک ډېری او د هغوی قدرت لږ زیات دي، په هغه سیستم کې هغوی ډېر ښه رول لوبولی شي. مثلا تاسو وګورئ چې وارسا تړون چې پخوا شوروي ملاتړ کوو، کوم نور هیوادونه چې ورسره و د دوی تر مشرۍ لاندې مخته تلل، اوس په ناټو کې زه فکر نه کوم چې ډېر داسې یو قوي تړون د بل موجود دي چې د امریکې رقابت دي وکړي. زه فکر کوم ملګري ملتونه تر ډېره پورې د امریکې په دغه باندې دي، ځکه دوی هلته ډېره بودیجه ایښې ده او په ناټو کې هم د امریکا رایه ډېره زیاته ده. زما په اند که ناټو جمع روسیا جمع چین او د منطقې نور قوي هیوادونه د افغانستان سولې ته ښه نیت لري، نو دوی د خپل اغراض په داسې یو شکل باندې نه کوي چې سوله یا د سولې پروسه منفي لوري ته بوځي. اوس ډېر یو ښه وخت دی چې سوله رامنځته شي، خو زه فکر کوم دوی هم هغه د فلم د کیسې دی چې سناریو لویي د فلم لوبغاړی کله بدلېږي، کله یو څوک له د بل چا په ځای باندې ځي او یا هم همداسې یو دغه دی. که نه زه فکر کوم چې که سیمه وغواړي او نړۍ وغواړي په افغانستان کې په ضرب د یو میاشت کې سوله ممکنه ده. خیر دې ته بیا راځو، خو سیمه خو یو وخت لري که نه، د سیمې د هیوادونو دریځونه سره توپیر لري، د هند و پاکستان دریځ دومره توپیر لري نو دا څنګه په یوې مسلې متفق کولی شي؟ سرتیب صاحب، اوس خبره دا ده چې هغې خواته د طالبانو د تحریک و انعام تقریبا څرګنده ده، معلومه ده، له دې خوا هم دا خبره معلومه شوه، یعنی بیا یو ځلې بیا سرې کرخې سره معلومه شوې. څه کول پکار دي چې دغه سرې کرخې بیا موږ ته یوه بله اوږده جګړه رانه وړي افغانستان ته او دا د دوهې خبرې یوې پایلې ته سره ورسېږي؟ د دوهې خبرې د هغه چوکاټ معلوم دی. طالبان امریکا دې په شریعت سره شدید په بین افغاني مذاکراتو کې به د یو کمی ناستې یا شورا د لارې څخه دوه خبرې حلېږي، چې یو د په افغانستان کې د نظام مسله ده، نویت نظام چې سره کوم نظام به راځي ډېر واضح عادت شان دغه وګوري کراده چې دوی سره کړی، او بل به د زحمت مسله مطرح کېږي چې دا هغه مغلق ترینې خبرې دي. جمهوریت او دغه اوسنی په دې موسم سنظیم اشاره وکړه چې اوس د جمهوریت او د نو د نظام او د زعامت خبره ډېره مغلقه ده، او دا خبره امریکایانو د دغه سره واضح کړې ده. د امریکا او د طالبانو د قطر مذاکراتو فیصلې هم ملل متحد په رسمیت پېژندل دي، هم کانګرس په رسمیت پېژندل دي، او دا د ټرمپ سره نه دي سوي چې دا تغیر وخوري. هغه د امریکې د دولت سره چې شریه پکښې دا ټول چین کې د ټولو ارګانو خلک موجود ده، د ډاکټر خلیزاده سره
باقی که دیر واضح خبر ده چه موش با اغا نظام تو کمکونه ورکوو چه اغا در بین افغانی مذاکرات پا نتیجه که منست رازی اغا زحمت به همه اکو اغا دوات برکیزی مرست ورکوو بخ مسئله بیانه سرگنده را بر سرگنده سلور پینزه لاری دی یو لاره داده چه بیخی یو بل نوی حکومت جور شد یو لاره داده چه پنبی حکومت که سر مدغم شی ده سولی نوروز تا نظامون خود مختلف حالات لری دست یو میکانیزم پاقه که نشتا چه کم تر کم لاره واضحه کی چه کمی خواهد اگه امریکایان رو دست کرده چه پدا مذاکرات که ده و افغانان تسپاره دشته پر جسر جوسته او دا چه ناتو وایی ناتو پا دی پویجی چه مجه چه دی نسر جوریجی دا اولی ورد چه خیچه دا گروپون سر کشنسته دا دی اگه دادی خبری دوی میشتی وایزی پر دغه تیری که پر اجنده بندی تیری اوست با دوی پر زحمت بندی دا ممکنه ده چه زحمت رکسه با اشقانی بده زحمت بلچه تا ور دا امکان داری او دا امکان داری چه دی اگه نظام بمینی او اگه دا نظام بمینی پر لحاظا ناتو دیر وایزی ورتوالی چه دی نسر جولی ری دا سی ویش کلیت پور تکشین دی ادوار تو بایچه مربانی و کتش خود بلغه نسر جولی دا امزا که ورسی سرکشین نو پرته دې ګور اصلي خبر خدا او ما څو واره په دې باندې باس کړی ما ویل چې په هر چرګه کې په هر جوړ کې درنګړي ته ضرورت وي درنګړي د افغانستان ولس کې د لای سوچ نه کار سو متاسفانه دواړو خو که طالب دي که دولت دي دواړو ملت نه جده ونیوي د ملت اراده نه جده ونیوي مدني ټولنې نه جده ونیوي ولس نه جده ونیوي دې په خپل سر سره کښې جوړ کې نه اوس څه کول پکار دی اوس په خبره داده چې دوی لا خو کټینګار په همدغه سرو کرښو خو پخوانی حالت دی نو روان دی سره کرښې هغه وخت ماتېدلو نه دي چې هغه یو ملي اجماع رامنځته شوي هغه وټاکلي نه د هغوی سره کرښې ولس ټاکلي دي نه د دوی سره کرښې نو هغوی د څه شي نه تېر شي دوی د څه شي نه تېر شي هغوی د امریکایانو د دوی اصلي حریب یا رقیب چې و هغه امریکا وه دی د امریکا سره خپله فیصله ایستلې ده اوس هغه دغه دلیل استعمالوي چې زه خو د امریکا سره مشکل د امریکا سره ملل کړی که ته راسره ځې او لاړ شه که نه زه په تا امریکا منې په یو منې دي پنجانه امریکا نو دوی بیا د چا په زور ټینګار کوي پر جمهوریت باندې دا خو هم امریکې سره امنیتي تړون لري ستراتیژیک تړون لري د امریکې په مرستو ولاړ حکومت دی چې د امریکې اراده نه وي دا دومره په زغرده پر جمهوریت ټینګار کولی شي دا دی خو دی خو دی خپل د خپل دی به امتیازات واري او دی حکم دی چې دی هم یو غټه کتل خالي اما دی منطقه نه واري لري غټه اشتباه وکړي چې دی خپل ولسی اجماع نسو جوړ نه کړی سو دی په کټ هغه دولتي کړي دي چې واري چې دی مختلف تر مکه مختلف تر په دا شي په دا ګروپ کې په دا خلک کې د څه کاسته چې هغه ملي سړی غیر دولتي سړی پرون والیو پرون وزیرو پرون دغه دولت فعال غړي نه هغه د سرتیب صاحب یوه خبره ثابته ده د طالبانو د تحریک وینا دا وه چې موږ داسې یو لوري سره خبرې کوو چې ټول افغانان پکې شریک وي او د دې خبرې تفصیل هم معلوم و ویلې دغه سیاسي ګوندونه چې دي دا موږ ته د ټولو افغانانو نمایندګان دي دا د طالبانو د تحریک وینا ده اوس خو سیاسي ګوندونه په همدې کې شریک دی جمعیت اسلامي هم دلته دی جنبش ملي هم دلته دی مثال هغه حزب اسلامي هم دلته دی څلور حزب دي یو یې د باندې دی درې نور دننه په همدې چوکاټ کې دي هغه د حزب دموکراتیک پاتې شونې چې دي هغه هم دلته دي دننه په همدې ټیم کې نو کوم یو پاتې دی داسې چې په رهبري نه د جمعیت پر سر شته اصلی رهبری اوس یا دوستم یا د دوستم صاحب زوی دوستم یا عطا محمد نور یا د عطا محمد نور زوی خو همدوی معرفي کړي دي که نه قومي قوت لري دوستم ګوند نه دي ګوند د ټولو قومونو نمایندګي کولی صحیح ته قانون په اساس باندې چې ګوند تعریف کړه بېل بحث دي راځو دې خبرې ته چې اوس حزب اسلامي دي د رهبري آیت یې نشته ورسره که څوک تللي په خپل سر تللي تا په خپل یو بل مشکل دی بس د جمعیت رهبري دغه د استاد رباني زوی هغه نه څه پکښې هغه د مجلس پنځه ګونده دي د جمعیت پنځه خو دي کېدای شي شپږم هم وي که نه څلور څانګې مثال د حزب اسلامي دي خو درې پکې وي یو به یې نه وي د دې حکمتیار صاحب د حزب اسلامي خو ډاکټر غیرت پکې و خو هغه پر خپل حزب
پله یز برات کې موږ نه وو ارغان دیوان صاحب ملاتړی مثال دغه د جمعه خان اندر ملاتړی د بل حزب اسلامي سباون ملاتړی بل حزب اسلامي جمعیت کې اتمانه د نور سره یو سلاودین دی باندې چې نشته هغه دغه مخالف نه دی قانوني باندې کې دی خودم د جمعیت نه راپورته شوی دا ترادله باندې کې دی باندې جمعیت نه راپورته شوی هغه ولا سالي باندې کې نو خو د عبدالله خو د خپل دولت په اراده او د دولت په خوښه جوړ شوی دی مش په وای نه اوس څه کول په کار دی د پرمختګ لارو دی خینه شته په دوه دا نه ټو کوم دم ډیر څه خبره کړی وای وای دا مذاکرات ناکامه بریښ او د سولې بل چاره نشته د دې معنا دا ده اوس په دواړو خواوې د افغانستان او لست د افغانستان زه اول د لوی کندهار ته شوم دا لوی کندهار ته شوم ته ما ته دې نه مې کې په دا ډول یعنی دواړو لوري ولست مراجعه وکړي مهربانی جنرال سے فلان الفاظوں کے سے قبل پکار دی جدہ مذاکرات بے ناکامی بنبست سرا مقام خنش وګوره که چېرته همدغه سیاسون همدغه چې قدرت یې انحصار کړی که دوی د خپل جهالت او خودخواهي نه که چېرته دوی تیر شي نو کیدای شي یو څه به وشي او که چېرته دوی تیر نه شي د دې نه نو دا کښتۍ به چې نه قطب نما لري نه سم معلوم دی د دې ماشین به خاموش کیږي او دا کښتۍ به غرق کیږي او همدغه نه به جمعیت پاتې دلته نه به اسلامي پاتې نه به سیاسون پاتې او دغلته به افغانستان بیا د جګړې لورو خواته روان وي څه کول پکار دي استاد دوه لارې لرم یو دا دی چې دوی کولی شي په خپلو کې یو نتیجې ته ورسیږي او دویمه لار دا دی تاسو د طالبانو تحریک او حکومت حکومت بله دا دوی اوس په متنازی اړخونه هم دي خو اوس د افغاني مذاکراتو لپاره ناست دي دوی کولی شي دوی ډېر ښه کولی شي خپلو کې یو پرېکړه ته ورسیږي د افغانستان د نجات لپاره د خپل هغه څه چې د دوی لوږه ده تنده ده د دې ته رسېدو لپاره یو مشترک فورم رامنځته کړي دویم لار دا دی چې د امریکې او د سیمې یا د ګاونډیو هیوادونو په وساطت باندې دغه موضوع دغه معضله حل شي درېمه لار هم داسې پیشنهاد کیدلی شي که د ټولنې له منځه د ملت له منځه نخبه ډله رامنځته سي دا ستونزه حلولی شي خو فکر کوم دا به ډېره ناوخته وي چې درېمګړی بیا ورداخلیږي او ورته وایي چې راځه یو ځل د درېمګړي خبره وشوه په یوه اونۍ کې شل ادرسونه جوړ شول د درېم قوت په نامه د سولې درېم قوتونه پیغام د روغې درېم قوتان هم متاسفانه ویشل شوی دی دلته زموږ قومي مسایل دلته سمتي مسایل دلته ګوندي مسایل او دلته سلیقوي مسایل مهرباني استاد مهرباني صاحب مننه کوم ستاسو د درې وارو نه ستاسو نام ډېره زیاته مننه خوشحاله شوم